درزق د تنگسیا یا حالات سړی گیر کی نو د هر جمعې د مون نه پس جمعې مون زوشي نو پاتاهیات باندې مناسی اتاهیات نه دی اوس کو چاته عذر خیر دی پرلت هم والے شی خو بهتر دادا چې پاتاهیات باندې نه اسی او قبل تب دی مخی او اویا پیری اویا پیری یعنی ستر پیری المعو توی توی د توی خا بازی ملگری پکی سبل بل سویدا خبره صحیح او ری از د کوی کوشش کوی نو بیا بخی سو المعو توی هو الله دا با ستر پیری وای نو ان شاء الله الله جل شانو بر باندې دا سدار زقرا وری کنا چې ستا سو سمجھ کی نه خا